د دې چې کومې خور ده دا سدرا ده دا یو پیره واده شوه کېناسته طلاق یې وله ورکو دا تسلیم ده دا واده شوه طلاق یې ورکو او په 50 لک روپۍ باندې یې خرڅه کړه. السلام علیکم ګرانې مینوالو، زه فیضان ګلستاني یو ځل بیا حاضر یم. دوستانو سټارټینګ کې تاسو ورکوټ شانتې دا کلیپ صحیح کو. اول د نیلم ګل خور سدرا یاده کړه فاطمه ګل چې فاطمه ګل خور د سدرا ده هغه واده کړه او بیا هغې نه پس ولی طلاق یې ورکړو. بیا دویمه خور یې ده تسلیم ده هغه په 500 لکو روپو باندې خرڅه کړه او واده یې کو واده نه پس ولی طلاق یې ورکړو بیا په 500 لکو روپو باندې خرڅ کړه. نو تاسو دا کلیپونه واورېدل دا چې دی نو د نادیه ګل د نیلم ګل د ریشم ګل خویندې دي. نو بیا باقي چې دی نو دا خبره هم کړې ده د دې د نادیه ګل د نیلم ګل او د ریشم ګل مور چې کومه ده نو دې 3 ودونه کړي دي. ډېره اوږده کیسه ده، تاسو ټول ملګرو ته به پته وي چې 3 ودونه کړي دي او دا مخکې هم دا خبره چلېدلې وه او دا خبره په خپله هم نیلم ګل کړې ده د هغې مور 3 ودونه کړي وو. نو دوستانو خبره داسې ده دا هماغه نادیه ګل ده هماغه ریشم ګل ده چې فاطمه ګل ورته داسې خبرې کړي دي هغې نه باوجود دا یو ځای کې دي او بیا د دې په بدل کې چې دی نو نه ورته نادیه ګل جواب ورکړی دی نه ورته ریشم ګل جواب ورکړی دی. یو چې دی نو نیلم ګل لګیا ده هغې ورله جواب ورکولی. خو خیر نادیه ګل چې دی نو د منصف کور کې ده، ریشم ګل چې کوم دی نو هغه د مسعود په کور کې ده او پاتې شوه نیلم ګل د مراد په کور کې وه. مراد چې دی نو کور نه ویستلې ده او نیلم تلې ده. الله ته به پته وي او دوی ته به پته وي ولې چې د دوی په خبرو باندې هېڅ ذره یقین نشته. کیمرې مخامخ راځي نو نور څه خبره کوي، هوښیار ته وي نور څه خبرې کوي. نو اوس دا تاسو صحیح که په دوبۍ کې یو ځای ناست دي او ویل چې بچي به زما وي او د مراد چې کوم بچي دي نیلم ګل د مراد او زما چې کوم بچي دي زه به هغوی سره یم ژوند به تېروم او فاطمه ګل چې کوم ده نو هغه به مراد سره وي. نو د دې مطلب دا شو چې فاطمه ګل به بچي پیدا کوي نه، بچي چې کوم دي هغه به د نیلم ګل وي او د دوی چې کوم ژوند به تېرېږي نو بس همداسې به تېرېږي. نو الله پاک والا د نیکۍ هدایت ورکړي. هر څه پیسه نی په ژوند کې چې دی نو پیسه معنی نه لري، عزت هم لري. نو انسان سره عزت نی نو داسې د پیسې څه فایده. نو دوستانو بس دا میسج دا پیغام ما خپل دوستانو سره شیر کړم او که ویډیو کې ما نه څه غلطي شوي نو زه بخښنه غواړم. انشاءالله ډېر زر تاسو سره به یو نوي ویډیو کې به ملاقات کېږي. د الله په امان والسلام.